خدای خو فضل کوي خو په شړاونه خو یې نه کوي که نه خدای پاک د مالټې په اونه فضل کوي نو پکې مالټې را پیدا کړي خدای پاک د بکیانې په اونه کې مالټې پیدا کولی شي خو دغه خدای نه کوي کولی شي خو نه کوي خدای د غنم په ډنډري کې غنم پیدا کوي خدای د سپلمې په بوټي کې غنم نه پیدا کوي کولی شي خو نه پیدا کوي دا خدای فضل نشي کولی دا خدای کولی شي چې په بکیانه کې میوه پیدا کړي بکیانه کې درله مالټې پیدا کړي په بیره کې درله مالټې پیدا کړي په شنډې کې درله مالټې پیدا کړي په سپیدارو کې درله مالټې پیدا کړي داسې الله کولی شي که نشي کولی دا فضل دی لیکن خدای دا عادت نه دی داسې نو د خدای دا عادت نه دی داسې نه کوي فضل په هغه چا کوي چې څوک خدای ته ځان نږدې کړي بے شک بغیر د خدای د فضل نه نه ده د خدای په فضل وحج لدی خو فضل ته ځان برابر کا کنه چې خدای باندې فضل وکړي کنه چې ته پیسې نه راوباسې او داخله نه کې ځان د خدای فضل ته نه تیارې وای په ما د خدای فضل وکړي داسې نه کېږي اسباب به استعمال اسباب استعمال کا ممکن ده یا به داخله راشي یا به را نه شي منظوري به وشي یا به ونه شي ممکن نه ناجوړه شي او هغه ځای ته ونه رسېږي ممکن نه بل څه عذر پېښ شي نو ته خپله داخله وکړه خپل اسباب استعمال کا بیا د بل نم دعا غواړه او په خپله هم دعا کوه خدایه ما بیت الله ته بوځي بل ته موایه وای خدایه ای پلان کی ما لپاره دعا کوه چې ما خدای بیت الله ته بوځي نو بیا به خدای فضل وکړي دا خبره درسته ده ویل خدای د فضل نه نه کېږي خو مونږ د خدای د فضل نه به تښتو د خدای نه به فضل غواړو د خدای فضل ته به سر ور مخامخ کې کنه نو اسباب به جمع کې ته به خپل اسباب اختیار کې بیا به د الله نه سوال وکړي او کتا اسباب نہ جمع کے او دا اللہ نہ سوال کے اس قسم اسباب نے استعمال ہے او اے خدا اے زما دا کارو کنو اللہ کولی شی خدا سے نہ کئی بے عدت نہ دے بلا دعا شرط سرے چی من دا اللہ نہ سوال کرو دعا کرو ادا دے چی نیکانو تا ہوا چی دعا دے لوں دے نیک سلی دعا قبلی حضور پاک لبا صحابے کرام را لے اور تبے وی دا اللہ رسولہ مالا دعا وکړه حضرت انس رضی اللہ عنہ پیغمبر علیہ السلام خادم دی لس کال د حضور پاک خدمت کړی نو مور مې ام سلیم ده مور راوسته پیغمبر علیہ السلام ته کېنو د الله رسول وی دا انس تا خادم دی بل دعا وکړه بعض خلکو ته چې وی کنه دی وی چې وی ما ته دعا وکړه دی به تا ته وی ځان د دوا قابل کا کنه ما نه سره دعا غواړه ته پخپله خدای خو ویني او دا خدای بندې کنه او ځان د دعا قابل کا دا غلطه خبره ده هر سړی د دعا قابل دی خو بعضې وخت کې انسان په بل بروسه راشي یقین راشي چې دی ماله دعا وغواړی هغه ماله الله قبلوي نو حضور پاک ورته د نه وي ام سلیم ته چې ام سلیم ځان د دعا قابل کا کنه ما ته ولې وی نه نه وې ډېره ښه ده رسول الله مبارک لاس اوچت کړ او حضرت انس ته درې دعاګانې وکړې خدای د ده په عمر کې برکت واچوي او خدای په مال کې برکت واچي خدای دې په عمر کې برکت واچي او دې په مال کې برکت واچي او دې په اولاد کې برکت واچي دې دعاګانې وکړه عمر کې خدای برکت وو چې رسول نه عمر واولید او نه غاخونه غور دې دي او نه وخت سپین شو رسول نه واولید او ځوان زلمه وو دې دې واړو باندې کوه تا هغه باندې په لومه کې ټکټو دا عمر برکت شو سبا سپری دو شو د مال برکت دی او چې په مدینه منوره کې د نورو خلکو باغونو په کال کې یو ځل میوه کوله د ده باغ به په کال کې دوه ځله میوه کوله او د عمر برکت د اولاد برکت یې څومره وو یو ځل ناست دی وایي زما بچي او نوسي وي دومره دي چې دوه کم سلو ته رسېدلي دي او وایي خدای دې پکې خیر واچي نور هم چالو دي نو د بل حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم څومره لوی شخصیت دی خلکو به حضور پاک ته د دعا درخواست کو چې مالا دعا وکړه او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مکې مکرمې ته روان دی نبی علیه السلام مبارک د عمرې په اراده حضور پاک ورسره د کلي نه بار د مدینې شریفې نه ووت د لاس نه یې نیولې وو داسې نو چې د کلي نه بار ووت نو رسول الله مبارک ورته فرمایي اخینا ای رور کې لا تنسانا فی دعائک ورې په خپله دعا کې مونږ هېر نه کې نبی علیہ السلام حضرت عمر ته وی مونږ په خپل دعا کې ير نه کې چرته نبی علیہ السلام او چرته عمر فاروق لیک مونږ ته دا درس پروت ته چې لوی سړی در کوټی سړی نم دعا غوښتې
او دی کی مونږ ته دا درس پروت ته چې څوک عمره او حج د دین وسره جلب کولی شي، او دی کی مونږ ته دا درس پروت ته چې مکه مکرمه دعا د قبلې دو زیر دکه حضور پاک حضرت عمر ته وی ګورې رور کې مونږ په دعا کې یې نه کې نو بل ته ویل شي بای سړی یو بل ته کې وای هلکه د خدای نه غواړه وی زما دا خوله د غوښتو قابله نه ده چېره که نسوار پکې پراتې نو ممکن ده وی زما دا خوله ده دعا د قبلې دو نه ده دا خبرې غلطې دي. ته چې په دې خوله وی لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نو دا الله د نوم دا غشتو قابله ده او د پیغمبر د نوم دا غشتو قابله ده او د دعا قابله نه ده. دا بې سوچه خبرې دي. د هر انسان چې دی مسلمان دی د ده خوله د الله په در کې د غوښتو قابله ده. چې دی مسلمان دی دی د الله نه سوال کوي سوال به له خدای پاک قبلوي. بیا د دعا یو بله دب دی چې د دعا نه مخکې د الله حمد ووایا الحمد لله وایا ځکه الله په خپل صفت خوشحالېږي. بیا لاسونه اوچت کړه لاس پورته کړه. دا لاس ولې پورته کړې؟ دا حضور پاک پورته کړی دی. دې غټ دلیل دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دعا په وخت کې لاسونه پورته کړي. او اصل کې دا لاس مونږ دېله پورته کوو د دې دنیا کې دا څومره اعراض دي مونږ ته په سترګو نه ښکاري، نو د آخرت په دنیا کې د دې لپاره یو وجود شته یو جوسه شته مونږ یې نینو. دا مونږ چې نیکي کوو د دې یو جوسه شته یو وجود خو مونږ ته نه ښکاري. دارنګه دا مونږ چې دا دعا کوو د دې یو جوسه شته یو وجود شته او مونږ ته نه ښکاري. دا لاس مونږ دې لپاره اوچت کړه چې هغه جوسه وجود الله زما په دې لاس کې راوغورځي. زه چې څه غواړم چې هغه زما په دې لاس کې راوغورځي. دا مونږ خو یو وجود لري خو مونږ ته نه ښکاري. هغه وجود بیا خدای دا قیامت پر ورځ په تله د میزان کې واچوي. دا یو وجود لري مونږ ته نه ښکاري. نو دا تا لاس اوچت کړل مطلب دا چې خدای زه څه غواړم دا زما په دې لاس کې واچوه. او بیا به دا لاسونه په مخ راکاږي. ترمذي شریف کې حدیث دی د صحابو به لاسونه پورته کړل په دعا کې الله ته ثم یمسحون بهما وجوههم. او بیا به دا دواړه لاسونه په مخونو باندې راښکل. مخ د انسان بهترین اندام دی، شریف اندام دی، دا مخ د عزت اندام دی. په دې مخ دې د حیواناتو نه جدا پېژندلی کېږي او د مخ په ښکلا یو بل نه تمیز او فرق راځي. نو دا په دې مخ راکاږه دا داسې شو لکه چې ټول وجود باید داسې راښکه. لاس پسونه اوچته نو په عامو دعاګانو کې حضور پاک مبارک به لاس دومره اوچتول. مولانا عبدالحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ لیکلی دی وی داسې لاس اوچت کړه چې ستا دا ګوتې ستارې تندي ته مخامخ شي. دا ګوتې او دا ورغوي دا تلی دا یې دې مخ ته مخامخ شي او دا لیکې دې زړه ته مخامخ. دا مولانا عبدالحی صاحب لیکلی دی. داسې اوچت کړه. دا عام د حضور پاک د دعا طریقه. او کله نبی علیہ السلام په بعض دعاګانو کې لاسونه دومره مچت کړی دي حدیث کې راځي حتی یرا بیاض بیته چې دا طرفونو دا سپینوالې مبارک به ښکارېده. خو دا هغه وخت چې باران به نه کېده او قحط به. نو په بعضې موقعو کې همیشه نه، په بعضې موقعو کې لاسونه دونه اوچت کړي دي چې طرفونه مبارک صادر به په سر او کله کمیس به نو صادر به په سر کړي او کمیس په ځای ابته وښویده نو طرفونه مبارک به ښکاره کېدل. نو کله کله دومره زیات لاسونه اوچتولی شي لیکن په عامو دعاګانو کې به دومره لاس نه پورته کې. دغه طریقه شو. او اخره کې بیا درود شریف ووایه. دا د دعا د قبلې دو نښه ده. لاول د خدای حمد او بیا دعا د زړه نه او اخره کې درود شریف. دا دعا دا قبل دو بلا ذریعه عبادت تے اذا فرغت فانصب چه عبادتو که دا غیر پس دعاو کنو خدای با دعا قبول اکی. او بل ادب ادا دا چه ساری قبل تمخ کی عبادتو کا او بیا قبل تمخ کا او دا نیمش پینا پس پا اخیر اشپا کم خدای دا انسان دعا قبول اکی. حدیث کرا دی چه اللہ پاک دے خیر اسمان تراکو زیگی. دا دا اللہ صفت دی منگ تا منگ اقل پا دے کے کار نہ کئی. نا اللہ پا خپل آواز کے سوال کئی. سوکشتا چی دا مانا او غوالی چی دا ورکم. سوک حاجت منشتا چی او غوالی دا ورکم. سوک رزق غختون کشتا چی رزق او غوالی دا والا ورکم. سوک بخن غختون کشتا چی مانا بخشش او غوالی او زیو بخم. نو چی اللہ در تا آواز کی یو تا دغا وقت کی لاسو چت کل بے شک خدای بدل دعا قبول کی. خباز زین دا سی دی چی پاغ زینو کی خدای دعا قبول کی. لکه د بیت الله نه سړی طواف کوي یا حجر اسود ته سړی مخامخي یا په ملتزق کې یا د بیت الله دروازې سره یا د میزاب رحمت د
لا لاندے یا پا صفا پا گونڈے یا دا مروا پا گونڈے یا دا صفا مروا منس کی چی منڈے وے او بعد اوقات داسی چی غی کہ خدا دعا قبلی لکا دا جمعی پا روز نبی علیہ السلام فرمائی چی دا جمعی پا وقت کی او ساعت تے انگا ساعت کی چی بندہ دا اللہ نسوال کی خدا پاکی خواہ وخواہ قبلی اساعت خدا پٹ ساعت لے دے سو خوائی وی چی دا امام یو خود بخلاص کی او بل خود بشورو کئی وی دی وقت کی خدا دعا قبلی خولکی ویلشی پخلی بنوی او نبا لاسون پورتا کی سو کوئی چی کل امام خود بخلاص کی او مانزی تودریگی وی دا آغا وقت دی او سو کوئی وی دا مازیگر دا مانزی نا پستر دا ما خام پوری دا ٹیم دی دیکی خدا قبلی دلیلت القدر پش پا خدا پاک دعا قبلی دا اوقات دی موبیل کنیکشن و صارفین اللہ چی بیلنس ختم شینو پینزی روپے بیلنس ورکی او کل پینزل لس او بیا سلور پی صدا بیلنس اضافی دا سود کی راضی او کن راضی در حقیقت دا بعض وقت کی دا خلق پا دی موبیل کے دا بلشے مچے ایزی لوڈ وطوی کسا وطوی اگا یا کارم اچھائی سل روپے کار واچھائی نو اللہ پینزل لس روپے کمی راجی گی 84 روپے دی کار سمروی نو دا تی ٹیکس کٹ کئی دا سود نرے یا کم صدا خو خبری دی دا پیسو پا پیسو نبدلی دا غدا پیسو بدلون ندی سود علا را دی چی پیسا پا پیسا بدلے او تور کے زیادت او در کی کم دا خو تا دا اغن آغا دا خبری چی تکی دا آغا خبرو ٹیم دیتی پا بایا وارشتا او دا آغا خورا خر کیا سو میں ٹیم در باندے خرسائی او کل پا کسی ٹیک سونا مکسونا وصولی ملی کے سود نشتا خلق پا موبیلو کے گانے و ڈرامی سایتی من جو سر کی گی خدا لو یہ گناہ دا پا موبیلو کے گانے و ڈرامی قسے پسے او دا بعد رنگونا دا سوی چی اگر سندر پا ترز باندیوی دا سخت گناہ و جرم دے بعد وقت کی ممک کی وزے کے یہ پا دا غوالالو پا منزا والالو او دا سے ناشنا شیش و روشو چی طول خلق کے گرد وارش پر پا منزا کنو دا اس دا گناہ کار مکوے گورا خدای دل وگونا در پستر گی در کلی در این وگونا استر گونا خواه فیدا والا اگر فیدا والا چی پسا اللہ خوش آئے لیگی دران و محترم و اوریدن کو در شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 423 نمبر کے صدق شو پا دیکی تاسو در دوا در دعا پا آداب و بان بیان ووریدن دا با تاسو تا پی خور خار کی بیرون کچھے گید اشرف فورس سے فقیر خان ناصر خان کے ستحوس کی ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي و دین علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر به هم تاسو ته د دې دوکان نه ترلاسه کیدی شي ټیلیفون نمبر دی 255 29 12